welcome back. So today we'll discuss what is consumer choice, how the consumer make choices. So this video is in Pashto. You can watch its English and Urdu version from the link given below in the description. Assalamu alaikum margo. په دې ویډیو کې موږ ګورو چې کنزیومر چوایس څه ته وایي یا کنزیومر چې دی هغه چوایس څنګه یو شیز اخیستو چوایس څنګه کوي کنزیومر. نو کنزیومر چې دی موږ سره هغه دوه شیونه ګوري. یو ګوري پیله کنزیومر ذهن ته راول چې کم شیونه زه اخیستی شم، کوم څومره پیسې دي هغې کې زه کم شیونه اخیستی شم، او بیا هغې کې وګوري چې کوم بیسټ کوم ټولو کې زیات هغې ته سیټسفیکشن ورکوي هغه شیونه والم. نو کنزیومر چې دی هغه ډیسیژن علي په دوه شیونو باندې. اولنی هغه پیسې خپلې ګوري چې ما څومره پیسې دي هغې په مطابق خپل ذهن جوړ کړي چې دا شیز اوس زما په دې پیسو باندې کېږي. بیا هغې کې وګوري چې کوم یو شیز ټولو کې زیات هغې ته ټولو کې زیات سیټسفیکشن ورکوي نو هغه اخلي. نو ځکه موږ ویلی شو چې کنزیومر will always choose the best things they can afford. سو دا چې دی نن ټاپک و. نیکسټ ویډیوز کې به موږ ګورو چې بیسټ ثینګس کوم یو دي، او بیا چې هغه ختم شي نو هغې نه پس به موږ ګورو چې کوم یو شي نه موږ افورډ کولی شي، کنزیومر افورډ کولی شي هغه څه شي نه دي. So this is from today. See you in the next video. Bye for now.